هیله مارکلی کوم نن د ټورنمنت څلورويشتمه لوبه ده چې دوه پیاوړي لوبډلې سره مخامخ کیږي یو ټاېگر بل زاهد آباد ښاماران ګورو چې د لوبې په چا سو ګټي سو کول کی زګونه ټاس ګورو چې د زاهد آباد ښاماران لوبډل مشر امیرزاده ګټي ګورو چې په څه پلان راغلی دی څه پرېکړه کوي سړی مشي ښه راغلاست همنا بسم الله الرحمن الرحیم مونږه تاسو ګټه مونږ خپل بیت کو ان شاء الله لا سورونو کې لا یو سولوشن تر یو سولو څلوي وخت پورې ادب کوته دا تا نه هم نه لوبډل هم څنګه زړه لوبډل دا کته غیرت هم کړو وسلی نه کم کم تغیرات پکې راغلي دي د بریا په هیله هم خچو زر د غوړو هم چنه هم نه رازو دې ټایګر ټیم کیپټن ته ولید چې دوی سه پلان بدرغلی وسه پټ کټګی سړی مشه خره غلاست بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نیکی هلی خو ګمرګرو ته نو مونږ په خو پلان راغلی استو لوبغان نوی راوستې دي مودي دوی وای چې مونږ تر یو سره شپته پورې هدف کې دوی کنټرول کو نو دین شپې کول تاسو سره بیټینګ لاین څنګه ده بیټینګ لاین قوی لنده او د بریا په هیله خچو نظر ته غوړو ژوند ژوند دیو د میورستا مونږ سره پاتې شي دیو خو لوبې په هیله بسم الله الرحمن الرحیم ګران اوریدونکو بیا هم تاسو خلاله اسو یو نن د زاهد آباد ښاماران او د ټایګر د ټیمونو ترمنځ لوبه ده چې ټاس د زاهد آباد ښاماران ګټله او لمړی غواړي چې بیټینګ وکړي او دا مهال د بیټینګ لپاره ابراهیم او لانګ سټرایک فواد ملار دی او د لمړی اور لپاره اسامه راغلی او دا هم پلی بال کله شاٹ بال په هوا کې ګوربا بال بورډي په طرف روان او د سراخ سلوریزا لمړی سلوریزا د ابراهیم لخوا لمړی اور کې ګوربا دوه هم بال کله شاٹ مخامخ شاٹ د شپږ منډه لپاره په زړه پورې شپږیزا د ابراهیم لخوا ګوربا دریم بالوان کله شاٹ دوه پرله پسې سترش بگیزه د ابراهیم لخوا کله بیټینګ ګوربا څلورم بالوان او دا هم شاٹ بال په هوا کې فیلډر موجود او د سره کیچ اوټ ابراهیم او چې د دوه سترش بگیزه پسې خپل وکټ لا سوار کړه لمړی اور پای ته ورسیده د سره د زاهد آباد ښاماران د ټیم ټوټل منډې شل منډې دي او د دوه هم اور لپاره زبی ولا راغی او د محل سترایک محمد نذیر چپلاس بیټسمین ګوروا کله بالا او پز خپل انده سره اوله بول شو بل بری په طرف د سلور منو لپاره محمد نذیر چې کله سلور زی وهله سلورم بال کله بالینګ د سره بولډ اوټ او ام په لخوا البته نو بال اشاره کیږي نو بالو آیا چټا کمنډا ګوربا صدرم بال چې فری هډ دے کولای شاٹ بال په هوا کې د شپږ منډو لپاره پزل پورې شپږ کې ځاو بیا هم نو بال فری هډ مهال بیا هم فری هډ دے ګوربا کولای شاٹ دوه پرله پسې ستر شپږ کې ځي البته چې فری هډ هم بیټسمین فواد خان خو استفاده ترې وکړه او را پای ته ورسېده د سره د زاهد آباد ښاماران د ټیم ټوټل منډې یو سلوک منډې دي د محل بیا هم د درېم اور لپاره اسامه راغلی ګوربا ښکلی شاټ بال په هوا کې او ښکلی سلوریزا فواد خان ته د محل ښه بیټنګ روان کړی بال دا هم بال ایج اخري ګوربا فیلډر نه توانی چې دا کې چونی سی او د سره سجوریزا پین زمبال فول ټاس بال او خله شاٹ ګوربا دا هم مس فیلډینګ او خله سجوریزا د فواد لخوا سلام اور لمړی بال ګوربا
خپل شاټ بال دی بورې په طرف د څلورو منډو لپاره په زړه پورې څلوریزه د محمد نذیر لخوا. سلام اور سلام بال خپل شاټ بال په هوا کې د شپږو منډو لپاره په زړه پورې شپږیزه وه د محمد نذیر لخوا. دوهم بال او دې سره خپل شاټ بال په هوا کې د شپږو منډو لپاره پوزل پورې شپږیزه د فواد خان لخوا. چې سلو بالینګ کوي ګوربا خپل شاټ دوه پرله پسې شپږیزه د فواد خان لخوا. د پر وړاندې ولاړ فواد خان خپل شاټ بال په هوا کې د شپږو منډو لپاره پوزل پورې شپږیزه. بال دهم بال تچاو خلای سلوریزا دوا پر لپسی ورانی ده فواد خان لخوا. سلرم بال خلای شاٹ بال دی بروی بطرف دی سلور منو لپارا خلای پوری سلوریزا وادی فواد خان لخوا. شپگو مار پینزم بال روان خلای شاٹ بال په هوا کې ګوربا د شپږو منډو لپاره زړه پورې شپږیزه فواد خان دی چې بې رحمانه بیټنګ یې شروع کړی ده د بالرانو په وړاندې. لومړی بال شپږیزه دوهم څلوریزه او درېیم دوه منډې څلورم بال څلوریزه شپږم پنځم بال شپږیزه او دوهم ګورو لاسټ بال دی ښکلی شاټ بیا هم بال په هوا کې د شپږو منډو لپاره پوزل پور شپگیزا لاست بال دے یا ہم کلے شاٹ دے سرا سلوریزا نسو پر آور. دو ہم بال دم محال سٹرائک والا فواد خان گوربا سو پر آور دے کہ چیری بیٹسمین خپل وکټ له لاسه ورکړي نو پنځم سکور کمیږي او که چیرې کومبړی راولي هغه ډبل حسابېږي کومران راولي. ګوربا دوهم بال روان فل ټاس بال او دا هم کلی شاټ بال د بډری په طرف د څلور منډو لپاره کلی سلوریزا پراور. پنځم بال محمد نذیر سترکه ولاړ فل ټاس بال او ښکلی شپږیزه په زړه پورې شپږیزه په سوپر اوور کې د محمد نذیر لخوا. اسامه دی چې د اتم اوور لپاره راغلی درېیم بال روان ګوربا ښکلی شاټ بال په هوا کې د شپږو منډو لپاره په زړه پورې شپږیزه د محمد نذیر لخوا. اتم اوور څلورم بال روان فل ټاس بال بیا هم ښکلی شاټ د شپږو منډو لپاره د محمد نذیر لخوا پزل پور شپږیزا دوا پر لپسې بولډیانې. دوهم بال روان دې سره بولډ آؤٹ ښکلی بالنګ دی زبی لخوا چې نهم اوور ته راغلی او دوهم بال یار کر بال او دې سره محمد نذیر له میدانه بهار کو. ګوربا درېیم بال روان بیا هم بولډ آؤٹ ښکلی بالنګ دوا پر لپسې وکټې د زبیو لخوا هم پینا تیر شو شاٹ بال په هوا کې دې سره کیچ آؤٹ ښکلی بالنګ د حاجی زاهد لخوا. سلمانو چې دغه شاٹ سره خپل وکټ لاس ور. درېیم بال ګورو داسې ښکاري چې فواد خان رن آؤٹ شوی او دې سره رن آؤٹ ګوربا. درېیم بال روان حاجی زاهد سټرایک ولاړ ښکلی شاټ په زړه پورې شپږیزه په لومړی اوور کې د سمیع الله په وړاندې په زړه پورې شپږیزه ښکلی شاټ ګوربا بال په هوا کې او دې سره په زړه پورې سلوریزه دوا پر لپسې بوړیانې. لومړی اوور لاسټ بال
خلای شاٹ بال نی بڑوی په طرف ګوره باو دې سره خلای سلوریزه پس جلو پر سلوریزه دی ناصر لخوا کدمونه سیمال هم پاینا تیریگی خلای شاٹ بال په هوا کې دې شپاگو منده لپارا پس جلو پر شپاگیزه حجی زاید لخوا دو هم بال روان خلای شاٹ بال په هوا کې د شپږو منډو لپاره په زړه پورې شپږیزه دوه پرله پسې بیګ شپږیزې ته ورسېده. دې سره د ټاېگر د ټیم ټوټل منډې څلورلس منډې دي. سمیع الله بالینګ لپاره راغی کولای شاټ لومړی بالې مخامخ شپږیزه د حاجي زاید لخوا دریم بال شاټ دا هم بال په هوا کې ګوربا او دې سره کیچ آؤټ حاجی زاید چې دغه شاٹ سره خپل وکټ له لاسه ورکړه ښکلی شاٹ بال په هوا کې د شپږو منډو لپاره په زړه پورې شپږیزه دی ناصر لخوا درېم بالوان بیا هم ناصر خان سټرایک ولاړ ښکلی کاټ شاٹ بال د بورډری په طرف د څلورو منډو لپاره دعا پر لفظ وړیانې دی ناصر لخوا او دې سره نو بال کولای شاټ بیا هم بال دی بورډری په طرف د څلورو منډو لپاره دعا درې البته پر لفظ وړیانې لمړی شپږیزه څلوریزه بیا هم څلوریزه فری هیډ دی کولای شاټ بیا هم بال دی بورډری په طرف او دې سره کولای څلوریزه اور لاسٹ بال سے فری ہٹ دے گوروا کولائی شاٹ بال پہوا کے دش پگو منڈل پارا پسڑ پورش پہ گزاد دے ناصر لخوا بال کولائی شاٹ بال پہوا کے دش پگو منڈل پارا پسڑ پورش پہ گزا دے سمیع الا لخوا بال ار دے دوم بال پارا چمت والے نسی بیا هم سټرایک ولاړ سمیع الله دی ګوربا او دا هم ښکلی شاټ بال په هوا کې د شپږو منډو لپاره په زړه پورې شپږیزې ګوربا پنځم بال روان دی ښکلی شاټ او دې سره کیچ آؤټ ښکلی بالنګ د سلمان لخوا ستره وکټ له لاسه راوړ رو بیا سٹارٹ اخلی ہم پائرے کراس کے ازل بیا شاٹ فیلڈر شتا یہ وقت کولی سلورزہ ناصر لخوا در سر کی گی سلمان ازل بیا سٹارٹ اخلی ازل بیا ڈیر سڈپورش پہ گیزی ناصر لخوا درہم بالاوان بیا ہم سرکتے بالاوان ناصر دیکھے چمکان آو دے سرا گورا بچے آؤٹ ناصر اوچے دے سلمان پا درم بال سارا خولا وکڑا اللہ سوار کڑا این زمبال خولای شاٹ بال پا ہوا کے دے شپاگو منو دا پارا پزل پا رشپا گیزا دی عبدالعال خوا درم بال خولای شاٹ بال پا ہوا کے دے شپاگو منو دا پارا پزل پا رشپا گیزا دے نور ولی لخوا اتھم آور لاسٹ بال سلو بال آو کولائی شاٹ مخا مخ شاٹ دشپگو منڈو لپارا اور لاسٹ بال کولائی شاٹ مخا مخ شاٹ بال دی بڑی پتر دی سلو رمنڈو لپارا پزلو پوری سلو ریزا دی اسامال خواہ لومړی بال وایټ ګوربا کولای شاٹ بال په هوا کې د شپږو منډو لپاره په زړه پورې شپږیزه د نور ولی لخوا په سوپر اوور کې لومړی بال باندې سوپر اوور دوهم بال روان بیا هم سټرایک ولاړ نور ولی دی ګوربا کولای کاټ شاٹ بال دی بډری په طرف د څلورو منډو لپاره په زړه پورې څلوریزه دے نور ولی لخوا دعا پر لپسی بڑھ رہا نید پس سوپر آور کے
سمې دی چې درې بالونه کړي دي سوپر اوور کې. څلورم بال لپاره چمتووالی نیسي د قدمونو استعمال. امپیر تیر شو, ښکلی شاټ, بال په هوا کې د شپږو منډو لپاره په زړه پورې شپږیزه. انسان بال روان, وایډ بال, لوبه د ټایګر ټیم په سوپر اوور کې ګټلی دی. د محل ګورو کچیرې بیټسمین خپله وکټه لاسه ورکړي, سکور منفی کیږي. او د سره ښکلی یار کار بال د سره لاست بال د اننس. او د سره ټایګر ټیم وتوانېد چې په سوپر اوور کې ټاکل شوی هدف په لس اورونو کې پوره کړي. د ټایګر ټیم ته د دغه بریا مبارکي.